بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زمونږ په نومریکل کوېسچن باندې دی. دا د کلاس 10 چپټر نمبر 10 چې کوم نومریکل کوېسچن دی نو په هغې کې د کوېسچن نمبر فرست ته ګورئ. A mass hung from a spring vibrates 15 times in 12 seconds. یو ماس دی، دا د سپرینګ نه چې کومه دی سسپینډ کړی شوی دی، په هغه پسې لټک شوی دی او دا 15 ټایم څه کېږي وایبریټ کېږي. په څومره سیکنډ کې؟ په ټایم په 12 سیکنډ کې دا څه کېږي 15 ټایم وایبریټس کېږي. لکه مطلب یو سپرینګ دی، هغې ته ماس اټیچ کړی دی او دا 15 ټایمز اسیلیټ کېږي، وایبریټ کېږي. په څومره ټایم کې؟ په 12 سیکنډ کې. نو کالکولیټ د فریکوینسي اینډ د پیریډ آف وایبریشن. موږ ته څه کالکولیټ کولی؟ فریکوینسي کالکولیټ کولی او ټایم پیریډ د دې د وایبریشن چیرې دا څومره د فریکوینسي څومره ده او ټایم پیریډ یې څومره دی. خانو تاسو په ګیون ډیټا کې ولیکئ نمبر اف وایبریشن 15 دی، ټایم فار دیز وایبریشن 12 سیکنډ شو. ریکوایر ډیټا کې زموږ سره فریکوینسي او ټایم پیریډ غواړي. په سلیوشن کې به ولیکئ چې ایز وی نو دیټ فریکوینسي زموږ سره څه برابر ده؟ n divided by t. n زموږ سره سره نمبر اف وایبریشن او t سره دا ټایم دی. نمبر اف وایبریشن 15 پوټ کوي او t 12 پوټ کوي او چې کله به 15 په 12 باندې ډیوایډ کړي دا به راشي 1.25 هرټز به شي. اوس ټایم پیریډ معلوموو چې اوس ټایم پیریډ معلوموو. موږ ته پته ده چې ټایم پیریډ او فریکوینسي دا یو بل څه ریسیپروکل ده. چې ما فریکوینسي معلومه کړله ټایم پیریډ ته اوس په اسانه شي معلومولی، ځکه چې ټایم پیریډ زموږ سره څه برابر دی؟ د 1 ور اف برابر دی. نو 1 په خپل ځای ولګوئ او د اف په ځای باندې 1.25 پر سیکنډ ولګوئ، ځکه چې هرټز یا پر سیکنډ دا زموږ سره څه یونټ دی؟ دا د فریکوینسي یونټ دی. نو چې کله 1 اوس په 1.25 ډیوایډ کړي دا به 0.8 درکړي او سیکنډ چې پاس وخیږي نو پلس به شي. نو ټایم پیریډ به زموږ څومره راشي؟ 0.8 سیکنډ. How the 2 number ته وګورئ. A spring require a force of 100 Newton to compress it to a displacement of 4 centimeter. یو سپرینګ دی، دا وایي 100 نیوټن فورس غواړي چې دا موږ کمپریس کړو. نو چې کله دا موږ کمپریس کوو نو دا به 4 سنټیمیټر ډسپلیسمنټ کور کوي. واټ از د سپرینګ کانسټنټ؟ سپرینګ کانسټنټ به د دې څه وي؟ نو په ګیون ډیټا کې تاسو ولیکئ فورس 100 نیوټن دی، ډسپلیسمنټ ایکس 4 سنټیمیټر شو. اوس سنټیمیټر به موږ څه ته بدلوو؟ میټر ته به بدلوو. نو 4 به راوالئ په 100 به ډیوایډ کړئ، دا به راشي 0.04 میټر. په ریکوایر ډیټا کې زموږ سره څه غواړي؟ سپرینګ کانسټنټ کې غواړي. نو په سلیوشن کې ولیکئ چې اف از ایکول ټو کې ایکس. اوس کې به موږ دې نه راوباسو نو کې از ایکول ټو اف ور ایکس. اوس پکې ویلیو پوټ کړئ. د اف قیمت دی 100 او د ایکس قیمت دی 0.04 میټر. اوس 100 په 0.04 میټر باندې تقسیم کړئ دا به راشي 2500 نیوټن پر میټر. او که اس آی ساینټیفیک نوټیشن ته اړوئ نو 2.5 کراس 10 پاور 3 نیوټن پر میټر به شي. ښه د 3 نمبر ته ګورئ. سیکنډ پینډولم از ا pendulum with period of 2.0 second. وایي سیکنډ پینډولم زموږ سره داسې پینډولم دی چې د هغې ټایم پیریډ څومره دی؟ دا 2 سیکنډ دی. وایي how long must a second pendulum be on earth and moon. نو how must a second pendulum be on the earth. په ارث باندې د جی قیمت زموږ سره 9.8 دی، 9.81 میټر پر سیکنډ سکویر دی. او په مون باندې دا سره 1.62 میټر پر سیکنډ سکویر دی. نو وایي how long must a second pendulum. نو وایي څومره به اوږد شي دا سیکنډ پینډولم. ماته موږ ته په دې کې لینث کالکولیټ کول دي په ارث باندې او په مون باندې. بل واټ از د فریکوینسي اف سیکنډ پینډولم ایٹ ارث اینڈ مون. په ارث او په مون باندې به د دې سیکنډ پینډولم فریکوینسي د څه برابر وي؟ نو دوه دي، یو موږ له لینث معلومول دي په ارث باندې او په مون باندې، او بل فریکوینسي معلومول دي په ارث باندې او په مون دواړو باندې.
ښه نو تاسو په ګیون ډاټا کې ولیکئ ټایم پیریډ ټي راکړی 2 سیکنډ، ګریویټي ان ارث 9.81 میټر پر سیکنډ سکویر او ګریویټي ان مون چې کومه دی 1.62 میټر پر سیکنډ سکویر. په ریکوایرډ ډاټا کې لینث اف د پینډولم ان ارث، لینث اف پینډولم ان مون، فریکوینسي اف د پینډولم ان ارث، فریکوینسي اف د پینډولم ان مون. په سولوشن کې ولیکئ ایز وی نو د ټایم پیریډ زموږ سره څه برابر دی ځکه موږ به دې کې ټایم پیریډ اخلو چې دې نه لینث راوباسو. په دې ټایم پیریډ کې زموږ سره لینث شته دی که نه. ګوره ټایم پیریډ زموږ سره څه برابر دی د 2 پای انډر روټ ال ډیوایډ بای جي دی. نو اوس د دغه لپاره چې معلومومه د ارث دپاره نو په دې کې به ال ای او جي ای پوټ کوي. نو اوس په دواړه سایډ ته سکویر روټ سکویر والی ځکه چې دا د ال د دې روټ نه څه شي بهر شي. نو چې بیا دې کالکولیشن وکړئ نو ال ای به تاسو له درکړي چې ټي سکویر ملټیپلای بای جي ای او ډیوایډ بای 4 پای سکویر. اوس پکې ویلیو پوټ کړئ او کالکولیټ کوي نو تاسو له به ریزلټ څه درکړي 0.9949 میټر. اوس چې کومه د ال ام معلومو مطلب په دې لینث معلومو په مون باندې نو ال ام به زموږ سره برابر شي ټي سکویر ملټیپلایډ بای جي ډیوایډ بای 4 پای سکویر. اوس چې کله دې کوم تاسو دا ګیون ویلیو پوټ کوي او کالکولیټ کوي نو 0.1643 میټر بشي. اوس فریکوینسي معلومو نو موږ ته پته ده چې فریکوینسي زموږ سره څه برابر ده د 1 اوور ټي برابر ده. نو فریکوینسي ان ارث ځکه چې ټایم پیریډ موږ له 2 سیکنډ نه کړی دی دا پکې پوټ کوي 0.5 هرټز بشي او دا په مون باندې دغه چې کومه دی ټایم پیریډ دی 2 سیکنډ دی. نو دا به هم تاسو له په مون باندې د دې فریکوینسي څه درکړي 0.5 هرټز. په دې باندې هم کېږي په اف از ایکول ټو 1 اوور ټي باندې او کومه بل ریلیشن موږ ویلی دی که نه په هغه باندې ما کالکولیټ کړی دی. تاسو په خپله دا فارموله باندې ټرای وکړئ. لکه د پینډولم دپاره زموږ سره ټایم پیریډ دپاره فارموله سره چې 2 پای صحیح شوله انډر روټ ال بای جي صحیح شوله. اوس فریکوینسي به څه برابري نو اف از ایکول ټو 1 اوور 2 پای دا دواړه به څه شي دا به الټه شي دا به شي جي ډیوایډ بای ال انډر دی روټ. نو که اوس تاسو په ارث باندې معلوموئ نو اف ای به شي دا به برابر شي 1 اوور 2 پای او دا به شي جي ډیوایډ بای ال دا به هم ای شي دا به هم ای شي ځکه دا ویلیو زموږ سره دواړه څه دي شته. ګوره د فای قیمت هم شته د جي ای هم قیمت شته او د ال ای خو موږ راویسته که نه هغه ویلیو کې پوټ کوئ نو تاسو له هم دا ریزلټ بالکل ایګزیکټ درکړي. How is the question number 4 ته وګورئ. You calculate the period and frequency of a propeller on a plane if it complete 250 cycle in 5 seconds. اوس موږ ته ټایم پیریډ او فریکوینسي د پلین د پروپیلر معلومول دي. پروپیلر که تاسو خیال وکړئ پروپیلر اصل کې وایي دکه دی نه په دې پلین کې داسې پروپیلر لګېدلی چې هغه دې ته څه ورکوي دیکه ورکوي نو هغې ته پروپیلر ویلی کېږي. نو دا وایي 250 سایکله په 5 سیکنډ کې پوره کوي نو د دې فریکوینسي او ټایم پیریډ معلوم کوي. په ګیون ډیټا کې تاسو ولیکئ سایکل 250 دی ټایم ما سره 5 سیکنډ دی. په ریکوایرډ ډیټا کې ټایم پیریډ او فریکوینسي معلومول دي. په سلیوشن کې ولیکئ چې ایز وی نو دیټ ټایم پیریډ زموږ سره برابر دی د ټي ډیوایډ بای ان دا ټي پکې 5 دی او ان پکې 250 دی تاسو له به درکړي 0.02 سیکنډ به شي. اوس فریکوینسي معلومو نو فریکوینسي زموږ سره څه برابر ده اف از ایکول ټو 1 اوور ټي چې دې په ځای باندې ویلیو پوټ کوي او کالکولیټ کوي نو فریکوینسي به تاسو درکړي 50 هرټز. ښه دی 5 نمبر ته ګوري. واټر ویوز with wavelength 2.8 meter produced in a ripple tank travel with a speed of 3.80 meter per second. وی واټر ویو دی د دې ویولنس څومره دی 2.8 میټر دی. دا وایي په څه کې پیدا کېږي په ریپل ټینک کې پیدا کېږي او په څومره سپیډ سره دا سفر کوي 3.80 میټر باندې 3.80 میټر پر سیکنډ باندې. وایي واټ از د فریکوینسي اف د سټریټ وایبریټر دیټ پروډیوس دین وایي د دې سټریټ وایبریټر فریکوینسي به څومره دا وایي معلومه کوي. ښه نو په ګیون ډاټا کې تاسو ولیکئ ویولنت یې راکړی 2.8 میټر سپیډ یې راکړی 3.80 میټر پر سیکنډ. ریکوایرډ ډیټا کې فریکوینسي غواړئ نو په سلیوشن کې ولیکئ چې وی از ایکول ټو لیمډا اف دا د ویو ایکویشن دی که نه یونیورسل ویو ایکویشن. ښه موږ ته اف معلومه نو اف از ایکول ټو وی ډیوایډ بای لیمډا. اوس پکې ویلیو فوټ کوي د وی قیمت دی 3.80 میټر پر سیکنډ او د لیمډا قیمت دی 2.8 نو میټر بر میټر سره کینسل اوټ شي دا به تاسو ریزلټ درکړي 1.3571 هرټز به شي.
ښه د 6 نمبر ته وګورئ. The distance between successive crust in a series of water waves is 4 meter. د successive مطلب د متصل متصل چې کرسټ په منځ کې فاصله چې په واټر ویوز چې کوم په یو سیریز اف واټر ویوز روان دی نو د سکسیسیو کرسټ په منځ کې فاصله څومره ده؟ دا 4 میټر ده. مطلب دوو سکسیسیو کرسټ یا ټرف په منځ کې فاصله ته موږ څه لیمډا وویو لینت وویو، نو مطلب دا موږ لیمډا راکړې ده. لیمډا یې راکړې ده 4 میټر. اینډ د کرسټ ټریول 9 meter and 4.5 second. او دا کرسټ وی په 4.5 سیکنډ کې 9 میټر فاصله وی what is the frequency of the wave. د ویو فریکوینسي معلومه کوي. په ګیون ډیټا کې تاسو ولیکئ ویو لینث 4 میټر، ډسټنس کوم دی 9 میټر او ټایم زموږ سره دی 4.5 سیکنډ. په ریکوایر ډیټا کې فریکوینسي غواړي. یونیورسل ویو اکویشن اپلای کوي v is equal to lambda f. موږ f معلومه نو f is equal to v divided by lambda. اوس لیمډا زموږ سره شته خو وی نشته، نو وی به څنګه معلومه؟ وګوره وی is equal to s divided by t دی که نه. نو اس زموږ سره 9 میټر دی او ټایم زموږ سره 4.5 میټر دی. چې کله دا کالکولیټ کړو دا به راشي موږ له څه به ریزلټ راکړي؟ دا به درکړي 0.5 چې کله دا کالکولیټ کړي دا به راشي 2 میټر پر سیکنډ به شي. اوس په دغه اکویشن نمبر فرست پوټ کړئ نو f is equal to د وی قیمت 2 میټر پر سیکنډ پوټ کړئ او د لیمډا قیمت 4 میټر پوټ کړئ. چې کله کالکولیټ کړئ نو تاسو ریزلټ کې 0.5 هرټز. د 7 نمبر ته وګورئ. station broadcast in AM radio waves whose frequency is 1230 multiplied by 10 power 3 hertz and a FM radio wave whose frequency is 91.9 cross 10 power 6 hertz. Find the distance between adjacent crust in each wave. دا یو سټیشن دی چې هغه براډکاسټینګ نشر کولو ته وایي، چې هغه براډکاسټ کوي. اے ایم ریډیو ویوز چې کوم دي دا زموږ سره ویوز دي، او اف ایم ریډیو ویوز شو او دا شانته اے ایم چې کوم دی ریډیو کې په تاسو په هغه ډایل کې چې کوم د ریډیو هغه دغه دی که نه په هغه کې به دا تاسو ته ښکاري اے ایم او اف ایم هغه چې کوم دی د ویوز هغه نمبر یې ورکړي دي که نه. نو د اے ایم ریډیو ویوز چې کوم دي نو د دې فریکوینسي ده 1230 کراس 10 پاور 3 هرټز ده، او د اف ایم ریډیو څومره ده؟ دا 91.9 کراس 10 پاور 6 هرټز ده. نو وایي د دوو متصلو کرسټ په منځ کې فاصله معلومه کوي، نو مطلب لیمډا معلومول دي. خو ویلې ان ایچ ویو په هر یو ویو کې، مطلب په اے ایم ویو کې او په اف ایم ویو کې دواړو کې لیمډا معلومول دي. ښه نو په ګیون ډاډ کې تاسو ولیکئ چې فریکوینسي اف اے ایم ویوز یې مرا کړی دی دا 1230 کراس 10 پاور 3 هرټز ده، او فریکوینسي اف اف ایم ویوز یې مرا کړی دی 91.9 کراس 10 پاور 6 هرټز ده. په ریکوایر ډیټا کې څه غواړي؟ لیمډا اے ایم او لیمډا اف ایم غواړي. نو په سلیوشن کې ولیکئ as we know that v is equal to lambda f. لیمډا چې معلومه و نو v divided by f لیمډا اے ام. اوس اے ام چې کومه دی موږ معلومه و نو دا به شي وی قیمت. که تاسو عام خیال وکړئ دلته به اوس موږ له وی قیمت نه دی راکړی، خو تاسو به دا ویلي او که نه دا به انشاءالله وروسته رام شي چې کوم زموږ سره الکترومیګنیټک ویوز دي، دا کوم ریډیو ویوز شو، اف ام ویوز شو، ګاما چې کومه دی دا مختلف چې کوم زموږ سره ویوز دي نو دا څه دي؟ دا الکترومیګنیټک ویوز دي. صحیح شوله؟ چې دا کوم الکترومیګنیټک ویوز دي نو دا که تاسو خیال کړئ دا اصل کې 3D فارم کې موشن کوي. په دې کې الکتریک فیلډ او میګنیټک فیلډ، په دې کې دا یو فرض کړئ الکتریک فیلډ شو دا به میګنیټک فیلډ بي شي. صحیح شوله؟ نو دا ویو په دې ډایرکشن کې رواني، دا میګنیټک فیلډ ورته داسې داسې کېږي او دا الکتریک فیلډ ورته داسې داسې کېږي، دا ویو داسې رواني. نو د دې سپیډ زموږ سره سره وي از ایکول ټو 3 کراس 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ. دا د سپیډ اف لایټ سره په هغه سپیډ باندې څه کوي؟ دا موشن کوي. ښه نو وي تاسو پکې ولګوئ 3 کراس 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ، او د ا د دغه چې کوم دی فریکوینسي مونږ د ا ام والا معلومو نو اے ام فریکوینسي پکې ولګوئ نو هغه څومره 12 کراس 10 30 کراس 10 پاور 3 پر سیکنډ. پر سیکنډ سره کینسل شو، او کله دا اوس تاسو کالکولیټ کړئ نو تاسو له بعد د ریزلټ تقریبا اپراکسیمیټلی درکړي 244 میټره. اوس موږ اف ام ویو لینت معلومو نو لیمډا اف ام ولیکئ از ایکول ټو وی ډیوایډ بای اف
فریکوینسي د اف ام ولګوئ، اوس پکې ویلې پوټ کړئ او کالکولیټ کړئ، نو تاسو له به ریزلټ درکړي 3.264 میټره.